أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. سورة مريم 61 نمبر آیت. په دې 61 نمبر آیت کې د جنت تفصیل د جنت څنګه شي. مخکې ذکر شو چې کوم کسانو ایمان راوړی دی توبه استری د عمل ټیک دی هغه به جنت ته داخليږي. نو په 61 کې د هغه تشریح د څنګه جنت دی. نو الله تعالی وايي جنات عدن التي دا جنت د همیشوار دی د سباغونه دی چې په دې باندې زوال ناراضي او دا د سباغونه دی وعد الرحمن عباده چې وعده کړل رحمان ذات خپل بندګانو سره بالغیب بغیر د لیدلونه یعنی خلکو لیدل نه دي خو الله تعالی سره وعده کړی د جدا به تملاویږي. انه كان وعده مأتيا یقینا د الله تعالی وعده پوره کیدونکې ده. یعنی د الله تعالی وعده د عام خلکو وعده په شان کې هم نه دي لکه د عام انسانانو وعده یا سیاسي وعده چې بس را خبره را لو تیر شو ختمه شو دسینه ده بلکې د الله تعالی وعده چې د مأتیه پوره کېدو والا ده. نو دا الله تعالی وعده د خپل بندگانو سره کړی ده او دغه وعده خامخه پوره کېدو والا ده. لا يسمعون فيها لغوا الا سلام. نبا اورید جنتیان فيها بر جنت کې لغوا عبس خبره د هر زګنی د هر ماحول یو اصول یو پیدا یو نقصانی. نو کله کله چې ګڼ خلک راجمع شي او زګن ته نوالته کې پزول بکواسات شروع شي عبس باسونه او پزول قصې چې الناس تو کسانو باندې بډور خلکو باندې پوښ کیږي سړي باندې بدی لګي کم خلک چې د پزوریات سره عادت نه پزوریات یې بدی شي هغه باندې پوښ کیږي. نو جنت یو صفت ده چې لا يسمعون فيها لغوا الا سلام. خلک به نامري پدې کې پزول خبرې بغیر د سلام کولونه. جنتیان به یو بل ته خبر منځونه کې سلام کوي فرشتي به سلام کوي دا بغوګون راځي. د دې نه علاوه تاسو پالتو باسونه کسي به چرته وانه ور دروغ بکواسات شرارتونه او داسې پزولیات دا بنئ. نو دا ځان لوي نعمت چې کله یو ځکه پزول باس نه. ولهم رزقهم فيها بكره وعشيه. او ردوی د پاره وا رزقهم خوراک د جنتیانو یې فيها د جنت کې بكره وعشيه سبا او بیگا سبا بیگا مو ته خوراک ملاویږي. نو د څنګه مسله دا د آیا د جنتیان ته بس سحر نه خوراک ملاویږي بیا به د بیگانه ملاویږي د غرمه په کې نه نور ټیمونو کې باندې د خبره بګنی د ظاهر نه معلومیږي لیکن د سینه دا ځکه بل آیات کې دی چې ولهم ما یشتهون جنتیانو ته بار به هر هغه څه چې دوی غواړي نو چې حکم شیخ غواړي او کم ټیمي غواړي ابو د ټیک ټاک ملاویږي دلته کې د سبا او د بیگا ذکر چې کوم نه د عربو اصطلاح او عربو کې اصول دا چې کله بیگا او سبا ذکر شي نو د کې عموم ته اشاره چې هر ټیم متعدد ملاویږي هر وخت. دا شم په عربی کې چې کله مشرق او مغرب ذکر شي ټول دنیا ته مرادي د سینې د کله سره مشرق او مغرب ذکر شو شمال او جنوب ته خارج دي د سینې دا د عربی اصطلاحات دي. دا څنګه کله چې ورځ او شپه ذکر شي مراد نه هر یو ټیم مرادي دي کې عموم ته اشاره. نو خلاصې دا شو جنتیانو په جنت کې او دې ته رزق ملاویږي هر ټیم چې سم غواړي به ته ملاویږي. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. تلك الجنة التي دا حق جنت نورث چې موږ په میراث کې ورکو من عبادنا بندگان خپل ته من كان تقيا هغه سوچ پرهیزګار کم سوچ د ګناہوں نه د جرمونو نه ځان ساتي الله تعالی هغه ته جنت په میراث کې ورکړي دا به میراويږي. دې ځکه نه پورې د جنت تفصیل د هغه وضاحت او د چا سره وعده شوی د وعده څنګه وعده د هغه وضاحت د دې آیات نو وړاندې د 64 نراونس د 65 پورې بده آیات کې د فرشتو حالات ذکر کیږي چې فرشتي د الله تعالی یو تابعدار مخلوق دي او د الله تعالی د امر او د حکم تابع دي په خپل باندې خدایي صفات هم نه لري. نو الله تعالی وما نتنزل الا بامر ربك له ما بين ايدينا وما خلفنا. الله تعالی د جبرائیل علیہ السلام د نور فرشتو طرف نه ذکر کوي بیان کوي چې من کړه نازلېږي یعنی فرشتي کړه نازلېږي نو دا به حکم در رب ستا باندې نازلېږي په خپل باندې نازلېږي.
لدې آیت مبارک امام بخاری رحمه الله د دې شان نزول ذکر کړی د آیات څنګه نازل شو وجه سوا وای جبرائیل السلام راغی د نبی علیہ السلام سره ملاقات وشو وحی راوړی و نبی علیہ السلام ته مطالبه وکړه چې ته ډیر راځه ته کله کله لیټ کیږي نو زه غواړم چې ته د خپل ته چې کوم ملاقات زما سره کې د خپل شته اندازې نه زیات کی کم از کم د ورځې خو یو پیر ما سره ملاویږي نو په دې باندې زما تسلی کیږي زه خوشاله یم جبرائیل السلام ایس ونه ویلاړ او بس ځان سره دا وحی راوړله چې وما نتنزل الا بامر ربك له ما بين ايدينا وما خلفنا مونږ نازلېږو د الله تعالی په حکم نازلېږو خپله مرضۍ باندې نه نازلېږو او چې کله ضرورت شي نو بیا الله تعالی مونږ رالیږي خامخا نازلېږو او داسې نه ده چې کوم ځای کې ضرورت وي نو الله تعالی نه ګنې هېر شوي مونږ به نه راځو مونږ به نه رالیږي داسې وایي نه ده دا د شهر نزول هم شو او دې سره د فرشتو تابعداري عاجزي هم ذکر شو الله تعالی وما نتنزلو فرشتو له طرف نه بیان دی چې مونږ نه نازلېږو یعنی فرشتې نه نازلېږي الا بامر ربک مگر به حکم در رب ستامانی نازلېږي له دې الله د پاره ما هغه څه دي بین ایدینا چې زمونږ نه وړاندې دي وړاندې چې کوم څه مونږ ته روان دي په ژوند کې هغه ټول الله تعالی ته معلوم دي وما خلفنا هغه چې زمونږ نه وروسته دي وما بین ذلک هغه چې منځ دې دواړو کې دي را روان حالات او تیرو حالات منځ کې چې کوم څه دي دغه هم الله تعالی ته معلوم دي نو را روانو حالات او تیرو حالات منځ کې د موجوده حالات دي منځ دي وما كان ربك او نه د رب ستا نسیه یارونکې الله تعالی نه څه یریږي نه چې د کوم څه ضرورت وي کوم ټیم کې ضرورت وي فرشتې را نازلوي نبي علیه السلام ته یریدل پکې نشته نو هغه سوال حل شو یعنې حاصل دا چې فرشته کلم راځي جبرائیل علیه السلام د وحي په طریقه باندې نو دا ورته الله ویلي په خپله مرضۍ چېرته هم نشي راتلی رب السماوات رب د اسمانونو دی والارض د ځمکې دی وما د هغه سره بینه مجرا دواړو په منځ کې دي اسمانونو ځمکو منځ کې چې کوم سره د ټولو رب الله تعالی دی فاعبدوه دقي الله تعالی بندگی کوه نبی علیہ السلام ته خطاب فاعبده دقي الله تعالی بندگی کوه واستبر لعبادته او صبر کوه لعبادته د الله تعالی بندگی باندې استبار چې کوم دی نو دا دې ته ویل کېږي چې سره دې نه چې زیات مشقت تکلیفي او بیا هم سره یو کار باندې کلکی ته استبار وایي نو دې ځکه کې د صبر په ځای باندې واستبر ذکر کړی دی واصبر نه ذکر کړی دې کې د مستند اشاره ده چې کوم خلک په دین باندې عمل کول غواړي او د الله تعالی بندګي کول غواړي مستقله نو هغه تر مخکې خبرداري ده چې ګوره مشقت او تکلیف به اوچته وي او داسې په اسانۍ باندې دا نه کیږي نو نیکانو خلکو ته د مخکې خبرداري شو چې تاسو نیکان جوړېدل غواړئ نو تاسو به ضرور کړاوونه مشقتونه تکلیفونه اوچته وي یخني او ګرمۍ ته به پکې نه ګورئ دا به در باندې راځي خو تاسو به کلکې نو هله به تاسو دیندار یې که دغه ماده ځان کې نشئ پیدا کولی بیا دیندار جوړېدلی هم نشئ نو استبار وایي صبر ته سره د مشقت او بل چې کوم صبر دی دا توه پکې نه نو هغه صبر دی خو هغې د مشقت ذکر نشته چې مشقت پکې شته او که نشته دغه بحث پکې نه راځي هل تعلم له سمیه ته نه پېژنې د هغه دپاره په دې نوم باندې بل څوک سمیعن هم نام ته ویل کېږي چې په دې نوم باندې بل څوک راشي دا اکثر علماو رایي ده د دې حاصل دا دی چې ګوره مشرکان چې کوم دي نو چا فرشتو له د خدای صفتونه ورکړي دي چا قبرونو والا له ورکړي دي چا بتانو له ورکړي دي شرکونه خو کړي دي کې شک نشته دی لیکن بره تمام شرکونو کې بره تمام بوتانو کې داسې نه ده شوي چې مشرکانو بت ته الله ویلې هېچا مو ته الله نه دی ویلې فرشتې ته چا الله نه دی ویلې دغه شان قبر ته چا الله نه دی ویلې نور په صفاتو کې شریکوي لیکن په دې نوم سره یې نه یادوي دا هم د الله تعالی یو تکویني یو عجیبه نظام دی نو الله تعالی نبي علیه السلام ته وایي چې هل تعلم له سمیه ته نه پېژنې د هغه دپاره په دې نوم باندې بل څوک یعنې چې الله یاد شي نو همدغه الله دې مراد بل څوک دې مراد نه او دې کې عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما امام مجاهد رحمه الله د نور علماء رائے دا چې سمیان په معنا د شبیها نو تمثیلا دی نو بیا به معنا دا چې آیا ته پیژنې یا ته نه پیژنې الله تعالی دپاره شبیها د الله په شان بل څوک چې داسې کارونه کوي لکه څنګه چې الله تعالی کولی شي داسې صفتونو مالک لکه څنګه چې الله تعالی مالک دی آیا ته څوک پیژنې نو نه پیژنې نشته چې نشته دی نو معلومیږي دا چې الله تعالی په خپلو صفتونو کې یوازې دی نو شرک په خپله باندې نفي شو ختم شو ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا
دا د کافرانو بحث دی او د هغه کسانو دپاره زجر دی چې کوم د ایمان د ارکانو نه منکر دي. یو په هغې کې دا دی چې کافران دوباره ژوندون نه مني. ویقول الانسان وایي انسان کوم انسان ته مراد دی؟ کافران ته مراد دي. اذا ما متو ای هغه ټیم کې چې زه مړ شم لسوف اخرج حیا آیا زه به راژوندی کېږم؟ زه به راوځم د قبر نه حیا ژوندی. دا به یې مذاق او ملنډې به یې کولې چې داسې به هم ګنې وشي چې موږ به د قبر نه جدا ژوندی دوباره بیا هم راوځو. ویل دا د کېدو خبرې نه دي. مطلب یې دا و چې کنه د دین کومې دعوې چې دي دا عقل نه خلاف دي، دا د کېدو خبرې نه دي. داسې مطلب شو. الله تعالی جواب کوي اولا یذکر الانسان ای نه یاد انسان انا خلقناه من قبل چې موږ پیدا کړو د انسان د دې نه مخکې ولم یکن شیء او دا نه و هیڅ شی. جواب ډېر آسان دی چې اوله کې د انسان هیڅ شی نه و، د انسان نوم نشان نه مثال موجود نه دنیا کې. الله تعالی انسان دنیا ته راوسته پیدا کړ. نو چې په اول ځل باندې چې بغیر د دې نه چې هیڅ نمونه موجوده نه پیدا کولی شو، نو دوباره ژوندون خو څه ګران نه دی. دوباره ژوندون په نسبت د اولني باندې لا اساني. د دې مثال داسې ووایه دا ساینسي ایجادات راواخله. یو شی چې که څوک ایجادوي په اول ځل باندې، نو په اول ځل باندې یو شی ایجادول کافي مشکل دي، ګران دي. خو چې یو پر ایجاد شي نمونه موجوده شي، دوباره د هغه جوړول یې څه ګران کار نه دی. هر څوک یې جوړولی شي. چې څوک معمولي په دغه حساب په دغه کلیاتو باندې پوهېږي او یو تیار څیز کولاو کړي، بس د هغې نه ښایسته او بهترین انداز باندې بل تیار کړي. عام طور خلک داسې کوي، سیاستدانان داسې کوي. نو د دې حاصل دا دی چې په اول ځل باندې یو شي جوړول او ایجادول مشکل دي. او په دویم ځل باندې جوړول دا مشکل نه وي. نو د انسان اول چې الله تعالی پیدا کړی دی، دوباره هم داسې شی ښکاري چې د قبر نه ژوندی راوباسي. دا په دنیوي څیزونو باندې یو قسم له قیاس هم شو. نو چې په چا کې عقل نو عقل دا خبر راخلي چې اول ځل باندې یو شی جوړول او پیدا کول مشکل معلومیږي په نسبت د دویم ځل باندې. دویم ځل د هغې نه اساني. نو چې اول ځل باندې پیدا کول چې ته دا من چې انسان پیدا شوی دی، نو بیا دوباره ژوندون بیا څنګه نه مني؟ هغه به د عقل نه څنګه باید اشنا معلوم شي. فوربک ستا به رب مې د قسمې لنحشرنهم موږ به خامخا راجمع کوو والشیاطین او شیطانان هم. قیامت په ورځ باندې چې کله خلک ژوندی شي قبرونو نه راوځي، نو کوم شیطان چې کوم انسان یې غولولی دی او دوکه کړی دی، کوم جرم یې پرې کړی دی، دغه شیطان به دغه انسان سره به زنځیر کې تړلی یو ځای حاضر شي. نو الله تعالی وایي فوربک ستا به رب مې د قسمې لنحشرنهم به خامخا راجمع کوو د کافران او د ګناهګاران والشیاطین او شیطانان هم د دوی سره به یو ځای تړلي. د و په معنا د مع سره دی، یعنی والشیاطین سره د شیطانانو نه. چې کوم شیطان چې دی غولولی دی هغه شیطان به ورته تړلی راوستی شي. ثم نو بیا لنحذرنهم موږ به خامخا دوی حاضر کړو حول جهنم تیر چاپېره د جهنم ته. جهنم نه تیر چاپېره بیا ودرو جیسیان په زنګنانو باندې. ټول زنګران مات کړي او جهنم ته د مته جبر ناس د ډېر hebat د ډېر یری د وجنه. ثم نبیا لننزعن من براو باسو من كل شيعه هر ډالینه د کافرانو د ګناګارانو چې څومره طبقات د څومره ډلې دي په دنیا کې، دغه ټولو ډلې به موږ راو باسو. ايهم اشد على الرحمن عتيا چې کوم یو ډېر سخت د الله تعالی په نافرمانی کې چا ډېر سرکشي کړي او تراويسته شي. مثال به تور یهودیانو کې چا ډېر کو پر کړل به اول لګستې شي. دا چې کوم عیسایان دي، کوم مشرکان دي، بت پرستان دي، مجوسیان دي، نو کافران خو ټول دي چې څومره مجرمان غټ دي، په دې کې غټ غټ مجرمان سرغانه مجرمان چې کوم دی به اول لګستې شي او دا به جهنم ته ورګزار کړي شي. دا شان حال به د ګناګارانو همي په ګناګارانو کې چې چا ګناه ډېر زیات غټره او د عام ګناګارانو په نسبت باندې اول لګستې شي میدان محشر. نور ګناګاران نه د سب نه راجدا شي بیا به جهنم ته واچول شي. الله تعالی ثم لنحن اعلم بالذين هم اولى بها سبيليا. ثم لنحن نبيا مونږ اعلم د خپويګو بالذين بها کسانو باندې هم اولى شغر ډیر مستحق دي ډیر لایق دي بهار د جهنم سبيليا په داخلي دلو کې. د دې مطلب دا د ذکر د غړ مجرمان تاويستل شي د کافرانو دا غینه بعد د سدس نظام نشته چې کنه بیا به تفتیش کیږي، معلومات پر راجمع کیږي، ثبوتونه پکته کیږي چې دا جرم یې کړی دی کنه دی کړی دا به یو کوي نه یو دا به دروغي کوي رښتیا وي دې څه خبره پکې نشته. الله تعالی دا ټول معلوم دی چې د مجرم دی، د مجرم دی، دا غټ مجرم دی، دا لږ مجرم دی. نو الله موږ ته دغه کسان معلوم دي چې دا جهنم مستحق دي، مخکې موږ ته معلوم دي، الله تعالی په علم کې موجود دي.
نورو قصو ته به ضرورت نه پیږي تفتیش ته به ضرورت نه پیږي دا حاصل شو وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا او نشته بتاسو کې هیڅ یو کس مگر خامخا به تیریږي به د جهنم باندې وارد دو معنی دي وارد تیریدل ته ملي کېږي بیا زبانه تیریدل اختل او وارد په معنا داخليدل سره هم راځي عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه یو قول کې بیا قرات کې د واردها په زمانه مرورها هم شته دي چې معنا ښکاره ده تیریدل او اختل نو په دې صورت کې به معنا داش چې څومره انسانان دي څومره مخلوق دي او کپیریان دي ټول په جهنم باندې تیریږي څنګه تیریږي د جهنم په سر باندې پوری صراط نو دا پوری صراط باندې ورشي او اخو به واوړي کم چې مؤمنان دي به واوړي او ګناګاران او کافران به کته ورزيږي نو بره طریقه باندې به هر سړی په جهنم باندې ورزي نو کني کې کفادي په جهنم باندې تیریدل د ټول شته دا مطلب دی د ځنې علماء راي دا چې واردها په معنا د په معنا داخلي دل سره دی نو بیا به ظاهري معنی دا چې تاسو کې به هر سړی جهنم ته داخليږي نو کدي څه نو بیا به دې کې د صحابه کرامو نه نقل دي چې کله مؤمنان جنت ته داخل جهنم ته داخل شي نو دا جهنم به د مؤمنانو مردا شریک بردن و سلامن لکه ابراهيم عليه السلام څنګه ورته وګرځول شو او ور نه دومره یخو چې خراب کړي وي او نه دومره ګرم او استزري وي بالکل نارمل شو نو جهنم بر نه کانو په حق نارمل شي دا بس ځل نه کوي او د دې آیات ثم ننجي دغه آیات نه هم اندازه لګي چې هم دغه مراد دي اشاره ته معلومیږي نو بواردها کې دوه احتمال شته دي کدا داخلي دي نو مؤمنان به اس داخليږي چې ویني او د الله شکر وباس چې د مصیبت نه الله موږ بچ او موږ جل تعالی کوم وعده جهنم کړي و همدا شي او دا دي نو الله تعالی شکر به وباس ډېر به خوشاله شي چې دې موږ بچ شو او بیا به داغې نه باتي واوړ جنت ته به داخل شي او چې کوم کافرانو خو سزا د بارا به ور واچول شي الله تعالی وی کان علی ربک حتما مقضیه دا فیصله مستا برابر باندې حتما یقیني مقضیا مقرر شوی دا فیصله چې دا نو دا کوم چې خاص اړه و جهنم باندې تیریږي یا جهنم ته داخليږي لکه وړاندې موږ وضاحت وکړو په دغه طریقه باندې نو دا فیصله چې دا نو یقیني او مقرر فیصله ده بده کې خو دې خوانشته دې کې څه گنجائش بل نه کیږي